من ذکر کړه به وی چې اولایک هم المؤمنون حقا دغه په حق مؤمنان دي چې دا پنځه صفاتونه پکې نو سوې څنګه چې دغه په حق مؤمنان دي هم دارنګ ته الله جل شانو په حق سره د خپل کور نه رئیسته ورنه حقونه بیان کړل چې حق سيزونه کم دي څنګه چې غي مؤمنان دي په حق دغه شان الله چې ته د کور رئیسته نه دیم په سره رئیسته په حق رئیسته نه کمال کسرنګ اخرجک چې تر اوست ربک بل رب من بیتک د خپل کور نه کور د نبی علیہ السلام بکم ځای کې مدینه منوره یادې د مدینه منورې نه بهر راوست بل حق په حق سره یاد ساته هر ځای کې د حق مطلب په قران کې هغه حق نه ګوره موږ چې ته رښتیا وایو کدا مان دې چرته په هر ځای کې وکړه چې بل حق په رښتیا سره د قران مجید هغه شکل بوران قران هغه تفسیر بوران کې دلته معنی بدل ده حق لفظ راځي په قران مجید کې دی یو لسمانی دی سو یو لسمانی په هر ځای کې دې معنی مختلف وي صحیح ده دلته څه معنی ده دلته معنی ده کما اخرجک ربک لکه څنګه چې ته خپل رب راوستې من بیتک د خپل کور نه مدینې منورې نه بالحق په حکمت سره دا ته چې رئیستې څه حکمت ده بالحق په حکمت سره یا بالحق د څه فائدې لپاره رئیستې بالحق د څه فائدې لپاره رئیستې دا معنی ده بعد ما تبینا کم دې وإن فريقا من المؤمنين لكارهون وإن بشك فريقا يودل من المؤمنين دا مؤمنان لكارهون أغا دا خبره نخو خوله چه مونده دا كور نباروز خيالم ده اس رازي و تفسير ده دلتا الله جل شانه يو تذكره ذكر كي يو تذكره كي ده يو خبره چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې نه بار سفرا ته راووتو نو هلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تاسو ته ما ویلي وو چې قافله ته په بل طرف تللې وه لکه دې داسې مثال دی لکه یو قافله را روانه د سوات نه او هغه راځي د شیرګړ په لار او ته د شیرګړ په چوک کې کینی زیخ کته پېښور ته او هغه دې په ځای لاړ شي په عمر خان کلی ته وشي هغې طرف باندې کوم چې د غاور کلی طرف دی عمر خان کلی لاړ شي شنګرې باندې وځي او په هغې باندې پېښور ته وځي شیرپاو ته وځي په هغې طرف نو الله جل شانه وروسته به راشي او دا انتهایي مشکل ځای دی د قرآن مجید چې څو پورې هغه نقشه د بدر جانی که ترینه پوهېږي نقشه د بدر یا چا درته جوړه کړې او تاسو ته ما ډېره اسانه جوړه کړه قافله د سوات نه را روانه ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام مثال ورکوم په شیرګړ کې وته ناست دی ادا بزی پېښور ته قافلې په غاور کلی کې لار بدله کړه چرته لاړه په عمر خان کلی شنګریز شي وته چرته پېښور ته لاړه الله وروسته دا فرمایي اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب اسفل منكم تاسو دلته په نږدې غاړه باندې وې په شیرګړ کې پرسکا او اغي په غلرې غاړه باندې وا کافر یعنی فقط مردان جلاله سرو والركب اسفل منكم او قافله چرتوا غستاس نه خکتوا خکته دا مطلب نه چې خکتوا خکته دا مطلب چې خکته طرف تا خکته په ارزه کې دا مطلب نه چې لاندې کویږي به کله د لاندې په معنی راځي کله د یو طرف په معنی راځي ګوره یو سړی چې حالات ته وګورو نه دا هغه معنی بالي یو سړی تا ته وی کنه په پنځم چت باندې رې چې خکته کوشه نه یې څه مطلب دی چې لاندې ځه چرته لاندې ځه مونږ دلته ناس یو په دې ځای مونږ وایو زمونږ لاندې نهر بهیږي یې څه مطلب دی زمونږ مخې ته نهر بهیږي لکه قرآن کې الله فرمایي تجری من تحت الانهار دی جنتیانو لاندې به نهرونه بهیږي مطلب مخې ته به دی بهیږي چې یو کمپلیټ پینوراما او یو کمپلیټ ویو چې څه ته وایي بهترین ویو چې هغه ته جوړیږي چې مخې ته نهرونه تحت ته دې به معنی هم راځي چې مخې ته او تحت دا مطلب دی چې یو طرف یادی مونږ وایو پېښور کوم طرف ته دی ښکته طرف ته دا مطلب دی لاندې دی بیسمنټ کې ځمکه کې دن نه دی نه دا یو طرف دی صحیح ده نه داسې دا قافله ده هغه ځای نه راتله او دلته چې په هغه طرف لارې بدله کړه ابو سفیان او عمر ابن العاص هغې ابو جهل ته مکې مکرمې ته سوال جواب وکړو او هلته ابو جهل راووتو ابو جهل راووتو او ډېر په زور شور کې او د خانه کعبې سر ته وختو برا او ابو جهل وی وی ان نجا یا اهل مکه ته ان نجا اے اهل مکه راشه خلق بچکه قافله ده لوټی سی ان اخذ محمد عيركم لن تفلحوا ابدا
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ستاسو قافله چرته لوټ کړه لن تفلحوا ابدا چرته هم کامیاب نشي په خپل غیرت کې روزه روزه بس حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ لانه مسلمان شوی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر هغه وروته څه چلل لکه هلته قافلې ته محمد رسول الله ولاړلې صلی الله علیه وسلم لوټېدله دلته موږ په آرام باندې ناست یو نو حضرت عباس صاحب ته وی چې قافله خو د نبی علیہ السلام نه راوړېدلې ده په بل طرف باندې هغه خو بچ شوې ده هغه ابو جهل وی که ارسې که زه مرم او که زه چوم اوس په زم د نبی علیہ السلام سره مقابله کوم سو پورې چې مې دا اسونه راسره دي دا مې هلته ځغلولې نه د بدر په میدان کې یوه سو پورې چې دا کم اوښان راسره دي دا مې هلته حلال کړي نه د اوغو هم خوړلې نه ګډاګانې م کړي نه او سو پورې مې شراب نه څکلي هغې پورې مونږ د جنګ نه قلارېږو نه ابو جهل عباس صاحب ته وی یو خبره ته کومه ته ډېر جذباتي زما یو خبره وره بیګا زما خور دا عبدالمطلب صاحب لور هغې یو خوب لیدلې دی خوب یې دا لیدلې دی چې یو فرشته د اسمان نه راغلې ده او دا غرونه د مکې مکرمې راچوت کړي داسې او بیا یو حلقه جوړه کړې یو پوره یو سلسله د غرونو یې جوړه کړې او د هغې نه کاڼي راځي او د مکې مکرمې یو کور یې هم نه دی پرې خیشتې دي او د دې جنګ نه قلار شه دا به د غټ نقصان رسوي ابو جهل نه قلار زم هلته به زم رسید نبی علیہ الصلوۃ والسلام چیلنج را کړی دی هلته به زم او که جنگ وکړو جنگ خو مونږ اسیم ګټو د هغې نه پس په جشن کوو او که جنگ هغه اونه شو دی وتښتېده مونږ به دا خبره ثابتو چې ګورې مونږ خپل تپوس کولی شو دې د پاره ځو او دې په آرام کښېنه په ابو جهل اصل کې الله جل شانو خپل اجل له رسو هغې له رسو نقل اړو زر کسانې ځان سره دا اوښان او دا اسونه او دا توري او دا نیزې او دا تمام سیزونه حضرت عباس صاحب منع کوو چې مه کوه جنگ جګړې خشې نه دا مه کوه هغه خمون ته پته ده چې هغه په حقه باندې دی والله جل شانو مرسته کوي او د خوب نه دا معلومیږي هغه وته سوی ابو جهل وته سوی او هو دا په کې لابلا ستا د خاندان سړی او الک هغه د نبوت دعوه کړې ده هغه مونږ نه من اوس ښځې د نبوت دعوې کوي ښځو د نبوت دعوې شروع کړې چې ما خوب لیدلې دی زه خو دا نه منم ستاسو دې پیغمبر چې ستاسو د خاندان پیغمبر دی د هم په سټارټ کې دغه شان خوبونه لیدل بیا آخره کې د نبوت دعوه وکړه او ستاسو ښځو دا شی شروع کړو حضرت عباس صاحب خاموش زه سره نشم ویلی بس لاړ ډېر ستا شوق دی خلک یې را جمع کړه زر کسان یې را جمع کړه زر شرابونه واغسته شراب یې برابر کړه ډم یې برابر کړې جنکې یې برابر کړې اوښان یې برابر کړه اسونه یې برابر کړه وسلې یې برابر کړ فټ راووت دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده لا قافله دی را لاندې کولی شوه داسې طرف ته تللې وه یو طرف ته اوړېدلې وه هغې را لاندې کولی شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام کې نه ولزان سره د الله جل شانو الله جل شانو ته حکم کړو دلته پر دراتلو مونږ دې ځای ته راغلو اوس الله جل اوس یو بل مشوره کوو هغه مشوره دا چې قافله خو روانه ده هغې پسی شو او راټینګ یې کوو او کنه دلته ابو جهل لو ته جنگ لراځي بدر ته هلته لاړو صحابه کرام پکې وو یا رسول الله مونږ تیارې نه دی کړی د جنگ تیارې سم منافقان هم پکې وو اینا دینی اسلام ډېر په نرم او ډېر په مینه محبت پہ خور وو دا د سختۍ کار نه دی دا د جنگونو کار نه دی نه نه داس داس دمون نه دی پکار دا طریقه غلطه ده دینی سړی ډېر چالا کوي که نه داسې انداز کې لګیا منافقان او کم چې مخلصان صحابه کرامو صحابه کرامو هغې انتہائی مخلص هغې یا رسول الله د الله جل شانو کو حکم ته خو بغیر د الله جل شانو د حکم نه کار نه کوي که ارسی کو به یا رسول الله په فی الحال فائدہ به پدی کی چمږه تیاری وکړه داغې نه پس کبی اقدام کو نو خبر یا رسول الله اوس موږ اقدام نشو کولای ځکه چې تیارې هم نشته یا رسول الله صرف یو استه هغه اسن د حضرت مقداد سره دی بس موږ سره نور څه نشته نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک رنگ تک سر غصه ورل نبی علیہ الصلوۃ والسلام له چې زه یو خبره د جنگ کوما اته سوای چې موږ تیارې نه دی کړی ما تاسو ته مخکې نه وضاحت وکړو چې الله جل شانه موږ ته دا خبره کړې ده چې په هر طرف زه تاسو دا دوه ستاسو یو طرف ته قافله یو طرف ته جنگ دی دا دوه آپشنس دي ستاسو سره چې کم آپشن طرف تاسو لاړې تاسو به کامیابیږي نو اوس قافله زمونږ لکه مخکې لاړه قافلې پسې تلل اسې بې ځایه دي اوس جنگ مونږ وکړو الله جل شانو هغې باره کې مونږ ته ویل تاسو لبز کامیابی درکوم نو چې الله جل شانو دا وضاحت مونږ ته کړی دی اوس دا دې خبرو پکې څه ضرورت دی چې مونږ تیارې نه دی کړ
حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق کو شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا اللہ جل شانہ په حکم باندې انتہائی غصہ شو موږ دا اللہ جل شانہ په حکم کې کوتاہی کو دوانه ایک دم ودریدا یا رسول اللہ چرته چت زی موږ د سراغ زیته زو چرته چت غواړی موږ سره زو حضرت ابو بکر صدیق او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمائے او بیا حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ ودریدو او یو خطبه وی مختصر شان حضرت سعد ابن عبادہ وی یا رسول اللہ ته چې چرتم زی موږ بستا سریو امضی ما امرک اللہ الى ما امرک اللہ به ته چې چرته زی اللہ جل شانو ته حکم کړی دی او زی بالکل اغزی تزا و نحن معک یا رسول اللہ حیث ما شئت حیث ما اردت چرته امتزی یا رسول اللہ موږ بتا سره ولاړ یو یا رسول اللہ دا قسم در کوم دلا په دې ځای باندې چې زما د خاندان یو انسان ممستان وروسته نه پاتې کیږي ټول بتا سره سعد بته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی پس حضرت مقداد پاسیدو حضرت مقداد پاسیدو او داسې کمالی خطبه وی کنه چې دنیا حیران کړ مقداد پاسیدو اوږده خطبه وی مقداد ابن الاسود مقداد ابن عمر دایم نوم دی مقداد ابن الاسود دایم نوم دی دوانه نوم دے پاس ادو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ موجود گئے او اگدہ خطبہ شروع کڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے امضی الی ما امرک اللہ به یا رسول اللہ اے نبی علیہ السلام اللہ چ دکم زیتا تا حکم کئی کدا قافلے حکم کئی ام دسر تیاریو او کدا غلط د بدر د مقام د جنگ حکم کئی اغه زیتا دسر تیارو و نحن معک یا رسول اللہ حیثما اردت یا رسول اللہ چ کم طرف تستا ارادی ام بتا سر سنگ پسنگ مانی ولاړو ابی حضرت مقداد سوی دینه پس حضرت مقداد رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل لن نقول لك يا رسول الله ما قالت بنو اسرائيل لموسى مونگا اغد موسى علیہ السلام اغ قوم نیو مونگا ستا امت یا رسول اللہ موسى علیہ السلام ته خپل قوم سویلو مونگا تا سره اغ شان خبر نه کو یا رسول اللہ موسى علیہ الصلوۃ والسلام ته خپل قوم سویلو چې کله د عمالق سره جهاد راغې وته وی فذهب انت وربك فقاتلا انا ها هنا قاعدون اے موسیٰ علیہ السلام تلاڑ شاہ اوستا رب دلاڑ شی مونگ جنگ جگڑ والے نہیں مونگ پتے زی کیوں تاستا اوستا رب دی جہادو نہ کہ بس اذهب انت تلاڑ شی موسیٰ علیہ السلام و ربک استا رب دلاڑ شی فقاتلا تاس دوان جنگو نہ کوی ان ہا ہنا قاعدون مونگ بدل تپتے زی با نکینو حضرت مقداد وی مونگ دا موسیٰ علیہ السلام قوم نیو یا رسول اللہ مونگ استا امت یو مونگ استا امت یو هغه تخپل قوم ویلو چې تاسو ته رب دلاړ شي هلته دې جګړه وکړي موږ بدلته ناست یو زه تا ته وایم اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ السلام ته مخامخ چې اذهب انت چې ته لاړ شي نبی علیہ السلام جنگله و ربک استا رب دې لاړ شي انا معکما مقاتلون موږ به ستاسو سره په جنگ کې څنګ په څنګ ولاړ یو هغه سوی انا ها هنا قاعدون موږ بدلته ناست یو او موږ سوایو انا معکما مقاتلون موږ به تاسو سره جنگ کوو یا رسول الله ولاړ به یو سره څنګ په څنګ حضرت مقداد رضی اللہ عنہ ابھی حضرت مقداد یا رسول اللہ کہ زما سترگ سو پوری رپی اگ پوری بستا سرا پا جنگ کے ولاڑ یما او یا رسول اللہ نقاتل عن یمینک ستا خی طرف تا مونگ جنگی گو و عن شمالک ستا گس طرف تا مونگ جنگی گو و من بین ایدیک ستا مخ تا مونگ جنگی گو و من خلفک ستا شا تا بجنگی گو تر اگ پوری بجنگی گو سو پوری چیز و مون پا جسم کی یا وقت ترم دا اینی باقی ابھی حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ کی ناستو نبی علیہ السلام اتدا سے ہو کہ دلیس تم مسکیش نبی علیہ السلام کا ادی مسکیش زما پہ موجود گئے کہ پیغمبر مقداد دا سے خطبہ ہوئی دا سے عجیبہ خطبہ ہوئی حضرت مقداد رضی اللہ حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی جمع نبی علیہ السلام تو کہ کم صحابہ کرام شیلے کو سستی کا بولا عگیم پالوانان شبیا عگیم بیا بریت تھا بڑا جنا جنگ لزو چر دزو دس خطبہ حضرت مقداد جن تقرر دا سی پہ انسان کے جذبہ راش ودے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے ان من البیان لسحرا بعض بیانوں اداسی قسم جادو کے پہ انسان اداسی خیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تدا حضرت مقداد خطبے پسوی چے رازے چزو علی برکت اللہ سیرو علی برکت اللہ رازے روزے زے چ وضو حضرت مقداد خطبہ وی اس بدر تزان رسو دادا حضرت مقداد اگر خطبے دا سے جوش اور جذبہ پہ صحابہ کرام کو پیدا حضرت مقداد انہوں نے لوے صحابی دے کنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داری حدیث نمک کہتے ہو خبر رکھوں دا ڈمبے شہ سوار و دین اسلام شہ سوار حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ یوم مقداد دا زر و کسان و دا پارا کافی دے یوم مقداد زر و کسان و دا پارا کافی دے کم انسان خبر ہی چی داسی ہے صحابہ کرام گندہ کے خلق اگر پہ جذبہ کی
نه انسان به څنګه وي؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل درې کسان دي. سو درې کسان دي چې ماته الله جل شانہ فرمائی چې نبی علیہ السلام تر دې سره محبت کو ځکه زما مو سره محبت. درې کسان داسې دي الله فرمائل چې نبی علیہ السلام تر دې سره محبت وکا ځکه الله فرمائی زما مو سره محبت ته. یا رسول الله کم کم دي؟ نبی علیہ السلام فرمائل یو مقداد دی، یو عمار دی، یو سلمان فارسی دی. نبی علیہ السلام فرماتا اللہ فرمائی تر دی سر محبت و کزک زمان سر محبت. لازی لوی صحابی حضرت مقداد رضی اللہ تعالی عنہ دخد بویلی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دیر لوی صحابی دی پا قرآن کے ماہر، پا حدیث کے ماہر، پا فقہ کے ماہر، پا ہر سس کے ماہر، پا عمل کے ماہر، پا تقوی کے ماہر، پا محبت کے ماہر، پا خدمت کے ماہر، پا ہر سس کے. نبی علیہ السلام خاص خادم ہو جسم ډیر زیات وړوکی جسم یو جسم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د ده د قرآن او د ده د علم بار کې وفرمایل، او د ده د فقه او د فقاهت بار کې او د ده د پوهې بار کې وفرمایل. نبی علیہ السلام فرمایل بخاری شریف کې روایت ده، خذ القرآن من اربعة، تاسو قرآن زده کوئ د څلورو کسانو نه زده کوئ. من عبدالله ابن مسعود فبدأ به، امام بخاری صاحب لومبی نوم یې د عبدالله ابن مسعود اغستی و، وسالم مولى ابي حذيفه وابي ومعاذ بن معاذ بن جبل. هي سلور صحابه نتاس قران ذكر لهم بينو مي چا غستو عبد الله بن مسعود غستو قصه بس کوم زکم عبد الله بن مسعود منس کرا وست دا خل د قران مهارت ته یوا. نبی علیہ الصلات والسلام چې د مسلې خبر راغلی، نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل اذا حدثكم ابن مسعود فصدقوه، کله چې تاسو ته مسله دین اسلام عبد الله بن مسعود بیان کی دا اغي تصدیق کوي تاسو دا دغه فقاهت. او نبی علیہ السلام دغه د عمل بارکه او تقوا بارکه سو فرمایل، او عبد الله ابن مسعود په جسم کې ډیر وړوکی دی، ډیر کمزور دی، ډیر سپک دی، او د الله په تل کې ډیر زیات وزندار دی. هغه عبد الله ابن مسعود یو ورځ حضرت مقداد ته وی، حضرت مقداد ته وای زما قران هم ته والا، زما حدیث هم ته والا، زما فقاهت هم ته والا، زما ټول نیک عملونه هم ته والا، اجې نبی علیہ السلام خدمت مې کړی اغم رانه والا، د دې ټولو ثواب والا، خو مال صرف هغه یوه خطبه را کوم چې تا د صفرا په مقام کې د نبی علیہ السلام په مخ کې ویلی وه، هغه دانې شي کې دی فارم کې نه فارم دا د دې لپاره جدا جدا خلک د هر چا جدا یو خصوصیت دی. ښه دا یو لویه واقع شوې ده. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته الله جل شانہ سے فرمائی چې کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، اے نبی علیہ الصلات والسلام ته چې دا الله جل شانہ دې کور نه راوستي دې ځای ته اوس په دې بدر ته بوزي، دا بالکل الله جل شانہ دې حکمت او دې فائدې ته پاره دا چلو څه دپاره؟ یو حکمت او د فائدې دپاره. ان فریقا من المؤمنین لکارهون، سه مسلمانان سر ډلې د مسلمانو داسې وه چې هغه څه په دې خبره باندې رضا نه و، خوشحاله نه و چې موږ د جنګ لاړو. یجادلونک فی الحق، اس اللہ جل شانہ فر یجادلونک دی تا سره بحث مباحثه کوي، یجادلونک د خلی جګړې ته جدال وایسا. وجادلهم بالتی هی احسن، قد سمع الله قول التي تجادلک فی زوجها وتشتکی الی الله، د خبرو بحث مباحثه په دې کې ته د انسان سره ریزنینګ کوي، مجادله وای مجادله. اچ د لاس او د تورو هغه غیږی ته بیا مقاتله وای، څه قتال وته وای مقاتله، صحیح ده. جهاد خو کوشش ته وای، جهاد څه ته وایي؟ کوشش. یجادلونک صحابه کرام دا یوه ډله چې وه دا تا سره جګړه کوي نبی علیہ السلام، تا سره بحث کوي نبی علیہ السلام، فی الحق په هغه کار کې چې هغه د فائدې نه ډک دی، په هغه کار کې چې هغه کې حکمت دی. یجادلونک دی تا سره بحث کوي فی الحق په یو حق کار کې، بعد ما تبینه وروسته د هغې سنه چې دی ته ښه واضح شوې دا خبره چې الله جل شانو به زموږ مرسته کوي. نو اوس الله جل شانو فرمایي اے نبی علیہ السلام ته چې دا ځینې دا یوه ډله چې د مسلمانانو وه چې دی دا نه خوښوله چې موږ د جنګ وکړو، دا چې ته میدان جنگ ته راکاږي داسې ده لکه دی چې ته د مرغ خولې له ورچې، د مرغ خولې ته ورچې، که انما ګویا چې یو ساقونه دا تا دا شړلې کېږي الی الموت چرته مرګ طرف ته، و هم ینظرون لکه مخې ته چې مرګ دی او ته د شانه دې مرګ طرف ته ورشړې او دی دا خپل مرګ مخامخ ہی نی. دی ته پته و چې موږ تیار نه دی کړی، دی غلطه نه وي. منافقان و خیر هغې کې غلا وه، چې کوم صحابه کرام هغې غلطه خبره نه کوله، هغې ټیک وي چې کله یا رسول الله موږ تیارې وکړو هغې نه پس جنگ پکار دی، اوس جنگ نه دی پکار، صحیح ده. یا دلونه کا تا سره بحث کوي نبی علیہ السلام فی الحق په حق کې، بعد ما تبینه وروسته د هغې سنه چې دعوت واضحه شوې وه چې الله جل شانو به زموږ امداد کوي، که انما گویا یو ساقونه دی شړلی شي الی الموت، کم طرف ته
یوساکون راخکلو ته نه وای ښه راخکلو ته یوساکون دغه ته نه وای راخکلو ته یوساکون شړلو ته وای ګویا چې اے دا شړل ولې دلته الله جل شانو ذکر کوي راخکل نه ذکر کوي یو سړی ته راخکی کنه دی په شاته نه تختېدی شي یو سړی ته شانه شړی کنه په شانه شي تختېدی هغه به مخې ته روان دا الله جل شانو ځکه دا لفظ ذکر کوي که انما ګویا چې یوساکونه دا شړلې کېږي دا ډله او دا فرقه ال الموت مرګ طرف ته وهم په داسې حالت کې دي ینظرون دي دا خپل مرګ اني مخامخ دا بس په ګوښه